د بدخشان ولایت د شیوه ساحه د پلاو په نامه یوه منطقه ده چې په هغه منطقه کې دغه منطقه خاص د نبادرې په نامه یادیږي. دا نبادره د یو اوبه دا زموږ تبرو عیس صاحب سرور دوی مینه ده، دلته چوپانان مپانان اوسیږي، د تفریح دپاره راغلی یاست. فوراً باران وسو، بیګا ته واوره ووره، ډېره ښکلې منطقه ده. دا وریځو ته ګورئ، خطرناکه وریځ ده.